سلامونه ونیکی هلی می ومنې یو بل ویډیو ته شراغلاس پدې هله چې تاسو به ټول جوړ او روغاس نو نن راغلایم غرته خېج تاسو ته یو ولاګ جوړوم د کندار پاینو مینه کې یو ښکلې شایسته غر ده دې ته خېج تاسو پوهیږئ چې د غرته خطل څونه ستونزمن کار دی او څونه په سخته باندې سړی خېج هغه په داسې صورت کې سړی په ډیر وخت کې نه راختلی هغه سړی خطا سي ډیر وخت یې اکسرسایز کړی روزانه خېج مګر هغه څوک بیا نه سي خطا سي په ډیر وختو کې یو راځي نو زه هم ډیر په تکلیف راوختم داسې څونه په ستونزه او تکلیف باندې دغه ځای ته راورسېدم دغه پوینټ ته راورسېدم نو تاسو هغه پاته برخه راسره ووینئ نو وروسته بیا خبرې کوو نو راځئ د خیر سره د غره ته ختل تک شروع کوو نو دغه د سر نقطه ده اول سر نقطه ده بس موټر مو دلته ودروئ وخېځو نو د خیر سره سوکا به وخېځو نو چې ځانونه ډېر ستړي نه کوشان هم راسره راځي د چای او ګیلاسان هم راسره راځي هغه دې د یم راروان دي زویا هم ده او سفر مو را پیل کړی ده وینئ به یې تاسو به یې ونیسي د کومې نقطې سره الو خو اوس هم هغه کومه نقطه چې زموږ ټارګېټ ته وخېځو هغه نقطه تر اوسه هم بیخي راڅخه لرې ده نو کوشش کوو چې هغې نقطې ته وخېځو زویا هم بیخي هغه د لرې پرېښول زه ځینې رالمه نو سوکه خېځمه کوشش کومه چې تر دې د مخه وخېځم چې دی راځي ما بیا ساه ورته کړي ډېر ستړی کړي والا د غره ته تک نو دا په کندهار افغانستان کې د عینو مېنې غر داسې دې ته ډېری خلک راځي په ژمي کې د یما هغه دي دا زویا ده پلار ده دا نقطې ته راورسېدم د خیر دا ښه خبره ده چې داسې یو نقطې ته مخېځوم چې ټول عینو مېنه تر لاندې د خیر سر دا فکر کوم چې سړک به وي هغه نقطې ته زه خېځم دا غر چې مرمېږي وینه داسې سپین ځایونه سي دي تر دغه ځایه ګوره راوخته لا موټر څه تر نورم خېج نورم ځه دا مې وتړله اوس بیا ادامه د خیره سره پسور کوم اوس د خیره سره خېجم خو داسې مخامخ نه خېجم داسې کوش ځم داسې به ولاړ سمه کوشش به ډېر کوو چې نه بوټونه چیرې کړمه او نه ځان خوښ کړمه او خپل ټارګېټ ته ځان ورسوم ازویا ته دلته کښېنه ښه موږ بېرته درته راشوه کېږو اوهو زه داسې ځای په ساه وسومه داسې ځای ورته وګورې چای او ګیلاسان هم راسره دي داسې لار باندې راوختم دوی ته ناری ورومه ما نه ویني زویا داسې ولیدمه دا ځای ته ځمه دا نقطې ته دا ډېر ښه ښایسته سطحه ده چې زه وخېځم بیا در معلومېږي بالاخره د ډېرو هڅو وروسته زه خپل ځای ته راورسېدم پس د څلورو کلو زه دغه ځای وینم دته څلور کاله مخه زه راغلی وم فاینلي راورسېدم ډېر ښایسته ځای ده ډېر تکلیف مې وکړئ وګورئ زما شاوخوا ته عینومېنه وګورئ ټوله نقشه در معلومېږي دا ډېر
یعنی نور که شل پیسا دا غر نور پا تو بالام دا سر سر نختیه تر اختنه زویا و پلار یا آقا دیگو را دل تا دیتر دا زی زویا نور نسوی را کلای و دا پایتیجی نه نو زد اغز ما دا خوش زی تر آورسی دا مینو مینی تا وگوری کورونه وگوری کچه وگوری سرکانی وگوری نخشه وگوری دا خونو دا غر گوره تقریبا دا چه شویه دلی دا دا که دایش پا وقت سر جلاسی او چای میم را وری یو گلاس چای را واچوم هی توکم ندر اصر را غلی نو دا کم بیدا پارا توک ندر موبایل میرا تایم شدی وری چای مرا ولید یو دانه گلاس و نشویش ما دا غم را ولید پاور بینگ میم را ولید دا پاور بینگ موبایل کی می چارج کم پلی میت پا مرسر را خواه واه ولته بورتک شینو تبه د خاطراتو د پاره یو شی ولیکو خپل سی وخت لته مو زم راغلی وز ما د نوم اول توری به ولیکم سنا ولا اس به ولیکم اس دا د اسمی ولیکي ته وګوري بایل که می چرش ختم سو چرش دا بیوروه چو یاد آقا دا ناسته دا زویا یخ دیوسو زا دیر لور دا زویا سو ختم دیه چایم نو خوری داو زمور دا ننو رزی و شایستا ولاک دا کندهار افغانستان دا اینو مینا پا غریک سیرا وختو دلتا مو چای و خوری یو گره کشی نستم دل مرد الوی دوست می خوند واخسته ای نو دیش نخوانده وکی انشالله بیا برازو بیا برازو تاسو ته بیا داش کارو تر یو بل لاګه پوری ته خدای په امان شو وخت بای بای.